الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. سورہ بقرہ مضمون بے اعتبار سلوری سیوا حالکہ خبری مکوئی کہ نہیں فخفر جائے خبری مکوئی. اولا حصہ کی اثبات توحید او غدر بابونوا، دویمہ حصہ کی اثبات رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بائی کے دفع شبہات و تساؤ نہ شبہات چغر رسالت باند کی دل داغی جوابونے کول یو شبہ پر اتیان دا جبرائیل چتاسق جبریل رازی او غزمانگا ندے خوخ زکتان منو ستاپو استاز باندی با انہیں اعتراض کئی سن چاگا پینز جوابونو نداغا سے پینز جوابونو بطون کے دوم اعتراضو پا سلیمان علیہ السلام چاہستا مرگرے دے او آغا جادوگر و نتوم جادوگرے داغی جواب وما کفر سلیمان ولیکن شیاطین کفرو آغا کفر نو کڑے جادو نو کڑے شیطانانو بدنام کڑو تا تا وہی فلانے ستا مرگرے دے او آغا دا سے دے و آغا دا سے ندے دا شیطانانو تاسو بدنام کڑے. درہم پہ انزالو سہر چی جادو جائز دے و اللہ را لے گلے دے او تا تیمونگ منکے تا تا بول فلانے شے جائز دے فلانے جائز دے دا نظر او دا منختی با پخواہم پیرانو خوڑے او تا تیمونگ منکے. بلے اعتراضو پا تمنگ صحیح الفاظو نمانی کے داغی جوابیو کہ لا تقولو رائنا اغا الفاظ موائی جائی کہ بوئی دے بیدبائی او دے شرکی. پینزم اعتراضو پر نسخ باندے تسن پیغمبر کلا یو خبرہ کے کلا بلا خبرہ کے نو تاتبو موئی کلا یو سوائے کلا بل سوائے یو کے بل کے داغی جواب ما ننسخ من آیت و ننسیانات بخیر منها و مثلها ززی یهودی خونیم چه نسخه نمانم ما تا کچھ پتہ ہو لگی چه دا اللہ حکم دادے و پدے رضا کی گی نو آغا کم جدا جدا اقلیمون اختیار دے ورسرا اوغیل جدا جدا علاقو دو جدا جدا اقلیمون اختیار ورکڑے نو که اختیار ورکڑے نو بیا خو اختیار من نو بیا خو عاجز نو کل اللہ قانتون طول اللہ. بل جواب اذا قضا بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کونگے دا اسمانو دزمکو دے سالورم جواب چه اسمانو زمکے پیدا کول نو نائبانی نو چدا لولو کارونی بغیر دا نائبان نکول نو سے نائبانو تا ساجت دے. او بل جواب پینزم و اذا قضا امران فإنما يقول له کن فیکون کلچ فیصلہ دے اوکارو کی ناغی توی موجود شانو بس موجود شی چه داغه پا اراده داغه پا فیصله بانده او کار کیگی نو بیا داغه نائبانو تا ساجد ده.
دا پینزه جوابونه کوي تا تباوی تا پنپیره منگا زکتا نمنو و پنپیره خودم تو اتخذ اللہ ولدن او زدا پینزه جواب کوم سبحانه بل له ما فی السماوات والارض کل له قانتون بدیع السماوات والارض و اذا قضا امرا فإنما يقول له كن فيكون نزدا پینزه جواب کوم نزکراتا پنپیره وی سنچ دلتا دیوی اتخذ اللہ ولدن اللہ نائبان نیولی دغسی سورہ یونس اتش پیتمایات آیت نمبر 68 گو رئی نوالتا ہوں وقالوا اتخذ اللہ ولدن یو جواب سبحانہ دویم جواب والغنیو درم جواب له ما فی السماوات و ما فی الارض له ما فی السماوات و ما فی الارض سلورم جواب ان عندکم من سلطان بهذا کدلیل راڑی پینزم اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون آیا وائی پا اللہ چتاسو اور باندی نپوئی گئی دا پینز جوابونا کئی پخوا رنبائی کتاب چه مالی کرو اغالت الاوهام نپائی کی مادا لکریو چه منتا پنپریان ہولے وئی زکر چه دوئی اتخذ اللہ ولدن او منگا داغی پینز جوابونا کئی زکراتا پنپریان ہوئی وقالوا اتخذ الله ولدان وائدینی ولد اللہ نائب سبحانہ یو جواب پاک دے اللہ دا نائب نادویم بل لہو ما فی السماوات والارض بلکہ اللہ لگا اختیار دے دا چھ بردی اوکتا اختیارات دا اللہ دی چالے اختیارات دی ورکڑی درم جواب کل اللہ قانتون طول اللہ تعجزی کون کی دی سلورم بدیع السماوات والارض ناشا پیدا کرنگے دا سمانیو دزمکو دے پینزم وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ کلا چھ فیصلو کی دی اوکار بے شکا وی اغیتا موجود چن موجود شی نداغ نائبانو تس ضرورت دے وقال الذین لا يعلمون او لا يكلمون اللہ وم اعتراض پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھ منگ بتا پیغمبر امنو خو اللہ دے منگ تا بخفلا باندے اوئی چھ دا زما پیغمبر دے اللہ دے راتا بخفلا ہوئی زما پیغمبر دے منگ بتاو منو تا تبا ہوئی منگ بتا منلے وہ فلانے دے راتا ہوئی کنا فلانے دے راتا ہوئی پا دی دی زان غٹائی چھ ما تا سو غٹ سڑے ہوئی دیو میں چھ منگ تا دے اللہ ہوئی نو منگ بتاو منو کدا نن زمانی شاگردان وے نو ورطا بیوی چیزا اللہ دے وطا وہی کنا سکمی کی خوبے نا دے ضروری جتا دا اوکا خیر دے من پکار کی گی تا موقع زائی گورا پختانوی چتو پر خلق باز نپری دی چتو پس باز مپری دا تار سڑی مقام و حیثیت گورا و داغی مطابق خبرہ کو وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله ويا كسان چغدي بيرما لا يعلمون نبويگي لولا يكلمنا الله ولي خبرن گئی زمن سرا اللہ اللہ دے بخفنا منتا ہوئی کنا
لولا يكلمنا الله ولي خبرنا كي من سرى الله وقتی منگا سورہ بنی اسرائیل راڑو لے و نوی نمبر آیات نمبر 90 چالتے مغیوے چا اللہ دی راتا پخفلا ہوئی یا یو خط دی راوڑی گی چاہی کے دالی کلی چدا زما پیغمبر دے من بتاو منو وقال الذین لا يعلمون وَيَا قَسَانْ چَغَيْنِ پوئیگی لولا يُكَلِمُنَ اللَّهِ ولے خبرن گئی من سرا اللہ پخفل ادراتا اللہ ویو صدان زمان پیغمبر دے عمر علیہ گلے نمون بتاو منو سورہ فرقان یہ اجتماعاتو گرئی انتا ہم دغا سے وئی اعتراضو نہ کئی سورہ فرقان آیت نمبر 21 نلسمی سپارے اول آیات 19واں پارا اول آیات وقال الذين لا يرجون لقاءنا قات لولا انزل علينا الملائكة ولنا راضي من بعد ملائكة ملائک دی راشی و غید منتوی لولا انزل علینا الملائکہ او نرا ربنا یادوین منگا رب دی منگا پخفلا باندی ہوئی او نرا ربنا یاوین منگا رب زمنگا چھ منگ رب وینو او منتوی چھ دا ما پیغمبر دے او مارا لے گلے اللہ پہ رد کئی لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا تاکي سرا دای ځان غټو غن خپل زړکی وعتوا عتوا كبيرا او سرګشي وکړه سرګشي لویا دای ځان غټو غن چې نیمګم سيو تاسو چې تا تبا الله وي او الله برای فرشتہ علیږي او تا ته وي وَاتَوْا عُتُوًّا كَبِيرًا سرگشی اگڑا سرگشی لویا ہزانی غٹو گانا وَاتَوْا عُتُوًّا كَبِيرًا سرگشی اگڑا سرگشی لویا زان غٹ گنی دارنگی دلتا کیوں ہوئی كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِم مِثْلَ قَوْلِهِمْ دارنگی ویلیوا کسانو چدائنو پخوا مثل قولیم بشاند وینا دو دای باندی دین پخوانوم دغا سویلیو چه اللہ دی منگا ہوئینو منگتا دی اللہ پخفلا باندی ہوئی آئیون دغا سویلیو لگا سورہ بقرہ کی مخ کی تیر شوی دی آیت نمبر 55 55 وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً کلا چوی تاسو موسیٰ علیہ السلام منگا ستا تصدیق نکو حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً دردغی پوری چوینو اللہ لگا سامنا چه اللہ دی مخام خراشی او منگتا دی وہی چدا زمان پیغمبر دے من بتا منو حتی نر اللہ جارتاً تردی پوری چوینو اللہ لرخیارا سامنوینو نمون بیاتاو منو او گدا سے نہیں نمون گتا نمنو دارنگی سورة العراف آیت نمبر 155 یوصل 55 واختار موسیٰ قومه 70 رجلا لمیقاتنا ورگڑ موسیٰ علیہ السلام دخبل قومنا ویاتن سڑی دپارد ملاقات زمنگا نچرال منتا دی اللہ زانو خیئے بخفل در اثر خبریو کی فلما خلطم الرجفا نکلا چونیو اللیل رچگئے قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي
اغیم منتا دی اللہ زانو خی دارنگی درتا موئی وقال الذین لا یعلمون لا یکلمون اللہ ویا گسان چاہی نبوئی اولی خبر نگئی من سرا اللہ یاد راشی منتا دا موجزہ کذالک قال الذین کما یقولون سنچ دیوئی کذالک قال الذین دارنگی ویلیوا کسانو چلدین بخوا مثل قولن بشاندوی ناد دی باندی سنچ دیوی اللہ دی منتخفلوی اغیون دغسوی دی موسیٰ علیہ السلام قوم تشابات قلوبم یو شاندی دی ظلونا پہ اعتراضونو کی سمطلب سنچ غی اعتراض کو دیو ماغا سے اعتراض کئی زونے یو شادی قد بین اللہ آیات لکونی یوقنون تاکی سرا بیان رمگا دلائل پارا کون چگئی یقین کئی منگا لگلے تالرا بالحقی برشتیا یا بالحقی لإظہار الحقی دپارا دخارا قولو دا حق لگرے تا سر قرآن نشتے خپل قرآن شیر تا کم دے بل سخا پروت دے کولی دائی تنگ دے قرآن دان دک دخا لگ کلا کلا کینی خیر لگ دائیو کئی بات تنگ دے ریل دان لپیدا کا کنا یہ ٹوپائی وطا کی دا دکھا سکما تکڑا شاہ اِنَّا ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا منگا لے گلے تالرا دپار دخار کلو حق زیر یور گونگے ویر ور گونگے وَلَا تُسَأَلُوا عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ تپوس ورنکلیشستانا پا بارد جہنمیانو کی تانا دا تپوس نکی گی چدائی جہنم تولی رالل ستانا با تپوس کی گی دا بیان چتا بیان کرو کنا تا حق ویلو کنا ستانا دا تپوس نکی یو ذل یو تانوی منگ با تپوس کی گی چتا بوشو لے جہنم تلار مایا تکم مشروٹی تانا تپوس کی گی منگ خدا تپوس ونکی دیولی جہنم تلار منگ با تپوس کی گی تا حق ویلو کدے نو ویلے تا مسئلہ کڑے و کدے نو کڑے پیغمبر تو ہوئی تاسو نا تپوس ونشی کولے وَلَا تُسَأَلُوا عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ تپوس ورنکلیشستانا پا بارد جہنمیانو کی اس کا توائی یار دا اعتراضونا و جوابونا دا با سڑے ترکمی پورڑ سڑے کئی بلکار بنی با دی با اعتراضونا کئی امنگ با جوابونا کو دی با داو امنگ با داو بل سبا نکو دا با سو طول مرارمی جب آسی بے خوشحالکو نو کتا آئی چیارا زبا جواب نکو مدے با خوشحال شی ہیچ چاری لرنا نخوشحالی کی تر سوچ تر دائی پلارا نی روان شوئے دائی بدعات کئی چی تم بدعات شروع کے دائی شرکیات کئی تم شرکیات شروع کے دائی سکئی تم آگا کے نو بیا وہی دے خسارے پا دی تمام دیر خلق دی دو جناغی نکار پاتی شی یرا جی درس میں کو خسو کرا تا کہ ناستلنا او چامی خبرہ نمانلا نما بھی زیرب دی بل طرف تا بلار شمانو نما جیو سرا سر مرگری شتے دا ستا سر مرگری خونی گا خود تور سر مرگری شوی تاخفل کار پر خود او تخفل کار گوا تو پا دی نیمو کا لفظ تا سر مرگری شتے ہو کنا تو پا دیم نیمو کا لفظ چستا خبر تا تا خلق کینی ہو کنا تو پا دی مکلفی تو بیانو کا حق آیا وَلَن تَرْضَانْ كَالْيَهُودُ وَلَن نَّصَارَى
خوشحال بنشی ستانا یهودون نصارا حتی تتبع ملتهم تردی چه تتابیشی دی طریقو دی بطریقه روان چه قل انہو داللہ والہدانو آئے کنن ہدایت اللہ ان دغا ہدایت دے چه قرآن کی بیان چه ویا کتاب دا اللہ ان دغا ہدایت دے ولن تبعت هواهم او گتتابی شوید ضد خیالاتو پس داغینا چراغ تاتا علم ما لکا من اللہ من ولی ولا نصیر نبی تعالی طرف دا اللہ نا سو دوست او نسو کمدادی کدا غی خیال بسلارے نو بیا با اللہ بدر امداد نکی او غبدر لمسو نکی نہ ادھر گرائی نہ ادھر گرائی نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنام یہ بھی بیان سے نہ بداغی سے نہ بددے سے الذین آتیناہم الکتاب آگا سان جو ورگڑے منگا الار کتاب یتلونہو آقا تلاوتی لولی دی لارا حقا تلاوتی مناسب دلستاو دی یتلونہو حقا تلاوتی الولی دی لگا مناسب دلستاو دی دی سے مطلب یتلونہو حقا تلاوتی قرطبی مانا گئی یتلونہو حقا تلاوتی اے یتبعونہو حقا اتباعی تلا یتلو پا مانا دو ورپسے کے دو دا تابدار آئے نو مطلب دا تابداری کئی یتلونہو حقا تلاوتی اے یتبعونہو حقا اتباعی تابداری کئی دو قرآن صحیح تابداری حافظ ابن کثیر امدہ مانا کئی ماوردی ان نکت الغیون کی امدہ مانا کئی قرطبی امدہ مانا گئی یتلونہو حقا تلاوتی اے یتبعونہو حقا اتباعی تابداری گئی دو قرآن صحیح تابداری چھے اللہ قرآن صلی اللہ علیہ گلے چھے زان پہ پوہا کا نو دے پہ زان پویا کئی سورہ سعاد یا کم دیر سمیاتو گوری 29 سورہ سعاد آیت نمبر 29 کتاب انزلناہو الیک مبارکن لیدبروا آیاتی ولیتذکر اولو الالباب دا کتاب را لے گلے منگا دل را تاتا دل امرا لے گلے دا خیر نڈا کتاب لیدبروا آیاتی دل پارا چھ سوچو کی دی پا آیاتنو کی دل امرا لے گلے چھ دی کی سوچو کا زان بھی پوہ کا دی آیات کے اللہ سوئی دی صورت کے اللہ سوئی دی کی ماتا سو حکم کئی زان بھی پوہ کا وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ او دل پارا چھ پنواخ لیا قلمند دل را لے گلے چزان بھی پوہ کا پند و نصیحت نوالا اولائکا یؤمنون بھی دا گسان جی دا ایمان راڑی پدے او چاچ کفر کو بدی کتاب فاولائکا هم الخاسرون دا گسان دی تاوانیان یا بنی اسرائیل اس بیا خطاب کئی بنی اسرائیل ہوتا ذکر اعتراض امدائی کول فسادات امدائی کول خلاف امدائی کو انبیاء و اولاد و بیا دشمنی دا پیغمبر کولا بیا دیتا خطاب کئی او دری خبر ذکر کئی دیوون میں اعتراض او داتم اعتراض فمیانس کے دری اہم خبر بیانی یو خبر دا چھ بیت اللہ دا توحید دا پارا جوڑ شوئے دے نول پاکی شرک کوئی
بیت اللہ بنیاد توحید فلما تشرکون فی بیت اللہ دا توحید دا پارا جوڑ شوئے دے نولے پا کی شرک کوئی دویم خبرہ دا پیغمبر دعا دا ابراہیم علیہ السلام دا مبشر دا انبیاء دے چاہی پی زیری ورکڑی دی نولے تے انکار کوئی او دریم خبرہ چه توحید دا طولو انبیاء مشترک مسئلہ وا خصوصاً ستاسو نکانو پی وصیت کرے ولیتنا انکار کوئی و چونکہ دا کارون دائی کول نزدے بیا دائی حتا خطابو کو یا بنی اسرائیل والواد یعقوب علیہ السلام یاد گئی زمان نعمتنا آغا نعمتنا چه ما کردی پا تاسو او ما غورا کردی تاسو پا مخلوقات دخ پل زمانی حلال عالمین آغا دی زمانی مخلوقو پیرانی پیر جیلانی عبدالقادر رحمت اللہ علیہ او قول دے چه زمان قدم پا ہر چا بر دے نو آغی مطلب ہے زمان قدم پا ہر چا بر دے دا آغا زمانہ کی شیعو پاگئی باندے زمان قدم یعنی زمان پا ادبار دا حجت و دا دلیل پہ زغالے پہ ما یا لگے پیروئی لوائی آزم من لوائی محمد زمان جانڈا دیرا غٹا دا من لوائی محمد دا من نچ دا جانڈے دا نبی علیہ السلام نا من اجلیہ دے دا وجد جانڈے دا نبی علیہ السلام نا نو داغا سے تاسو باندې نعمتونه کړي غوړه کړي خو په خپل زمانہ کې وتقو یومن یریږي سزا دا غره دینا چې بدلا باندې شي ورګولې یو تند بل تند څه شي او نه با قبول شي د نفس نفیدیا نو فائدہ ورګي د شفارس ولا هم ينصرون نبد د امداد وکړي شي سلور والا طریقی چی دنیا کی دخلاسونوی اگے بند کړي او تفصیل ما مخی کڑیو یاد دے وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ کلا چه امتحانو کے ابراہیم علیہ السلام باندے رب دے بِكَلِمَاتٍ پیسو حکمونو باندے فَاتَمَّهُنَّانو پوریکڑ دیلارا امتحان داڑے خشے دے پدی کی سڑی تا دوست او دشمن معلومی گی آسے پاتا نہ لگی وہ کلا جتا امتحان ہو کے نو تا پتا ہو لگی تکلیف راشی امتحان راشی نو سڑی تا پتا ہو لگی جدا میں دوستو داد پایو دشمنو او داد آسے اگڑام دگڑام والا ہو سڑی تا پتا ہو لگی دوست اور دشمن معلوم شی او شاعر ہوئی عربی شاعر جزا اللہ شدائدہ کل خیرین عرفت بیادوی من صدیقی اللہ دی مصیبتن اللہ دیر خیر ورکی ماں پہ دوست اور دشمنوں پہ جاندلا پتہ نہ لگی دا سیاری اور دوستو وہ چکانا امتحان راگے نو پتہ ہو لگی دا چه دا دوست دے و دا دشمن دے پا امتحان کے چه بیکار مرگره نو دے وغان مرور کی یرا مال توجه را نکر یرا پا مای چای و نسکولا پا مای ڈوڑای و نخرولا نو دے وغان مرور کی او بعضی مرگره بھئی تبے ساباڑو خیال کے نرازی چه دے کلک دے او آغا مرگره آب راشی و در سر بکلکو لاری نو پتہ ہو لگی چه دا دوست دے دا دشمن دے دا مرگرے دے او دا مرگرے ندے او دا پا امتحان کی معلومی عبدالرحمن بابا وہی دوست اور دشمن بدر معلوم شی اے رحمانا دوست اور دشمن بدر معلوم شی اے رحمانا کلا کلا دا غمونو باران خوی دوست اور دشمن بدر تپا معلوم شی ہو کلا چه امتحان راشی تکلیف راشی نو سڑی تا پتا ہو لگی
په امتحان سره ښکاره کیږي. نو الله په امتحانونه وکړل او الله امتحانونه په انبیاء علیهم السلام باندې کوله وخت په وخت باندې په انبیاءو امتحانونه کول په حق پرستو الله امتحانات راولي او غي ښکاره کوي چې دا حق پرست دې کلک دی او دا نه دا د اس نه دی. نو په امتحان کې ښکاره کیږي او په امتحان کې پته لګي. سورہ نجم کی آیت نمبر 37 کی وہی ہے وہ دیر شمائے سورہ نجم وشتم سپارہ ام لم ينبأ بما في صحف موسى وابراہیم الذی وفا اور ابراہیم علیہ السلام کی آغا ابراہیم وفا چاہے پورا والے کڑے ہو تو امتحانات دا اللہ وإبراهيم الذي وفا اور ابراہیم آغا چاہے پورا والے کڑے ہو تو امتحانوں دا اللہ چاہ اللہ پہ امتحانوں کڑی ہو اور کی کامیاب شو اور پورا کڑی ہو. وإبراهيم الذي وفا اور ابراہیم علیہ السلام آغا ابراہیم وفا چاہ پورا والے کڑے پا کامو دا اللہ باندے پہ امتحانو دا اللہ چاہ اللہ پہ امتحانات راوستیو آغا امتحانو کی کامیاب شو. دارنگی سورہ سجدہ سلی رشتم آیات گرے آیات نمبر 24 سلی رشتم آیات وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا گردولیو منگا دین مشران. السجدہ یوشتم سپارہ سلی رشتم آیات وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا گردولیو منگا دین مشران چھ بیان بے کل منگ پا حکم باندے لما صبرو کلا چلائی کلا کلارو بدینا صبر کڑے امتحانونو کیے امتحانات پر آگلیو اور پاگا امتحانونو کے کلا کلارو. علامہ ابن قیم حافظ ابن کثیر دا امام ابن تیمیہ داغا استاذ دے داغا قول نقل کرے دے چاگوئی بے صبر والیقین تنال الامامت فی الدین بے صبر والیقین تنال الامامت فی الدین پا صبر و یقین سرا تنال الامامت فی الدین پا دین کی مشرات مندیشی علا مشرات راضی چی تکلا کلاڑے امتحانون راضی ہوگا برداشت کے. ابراہیم علیہ السلام باندے اللہ امتحانون اکرل وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ بُرَيْكَڑ دِلَارا. دا امتحانات سوگو چھے ابراہیم علیہ السلام پورا کریو نو سو کوئی وی دا امتحان بریتا غستلو تو ترخونو اختا غستلو زر ناف اختا غستلو نو دا سے امتحان دے. دا خواسی ہم ساڑے دخفل صفائی دا پارا کئی نو دا سے امتحان دے. امتحان واقعی تو ہوئی چگہ پا عمر شاقہ کی سخ کاری گران کاری او تا تا ہوئی وی کا نو دا امتحان دے. اصل کے امتحانات قرآن پخفلہ ذکر کری دی چھے امتحانون سوو یو داغا امتحانونو نا خپل پلار تا مسئلہ بیانول دا سے پلار چھ دا ابراہیم علیہ السلام پلار دا نمرود سلطنت پا اکثر دنیا ہو او دا آگی چھ بکم ٹیکس او خراج رات
داغی لسم عیسیٰ با دا ابراہیم علیہ السلام پلار اغسطا اور نمرود با تراغی فیصلہ نشو اگولے ترسوچ دا ابراہیم علیہ السلام پلار بولا پسار پٹکے نوی خے تبری ذکر کئی چھ ابراہیم علیہ السلام کلا مسئلہ کولا دا توحید دا غی پا کور کے سلور سوا پیغلی جنکائے چاہی با دا ابراہیم علیہ السلام کور پا کونسو باندی جارو کو اور دا ابراہیم علیہ السلام پلار لخل کو نظر ور کرے ہو یو بود والا معتبر گڑلے شو چھ دا ابراہیم علیہ السلام پلار با پہ لاسو وہی بوتان بے جوڑ بوتانی جوڑ نا چاگبا پہ لاس راک کنو غبا معتبر گڑلے شو ابراہیم علیہ السلام چھ کلا مسئلہ شو روکڑا نو پلار ورلا پٹکے پخفو کی خود خپل پٹکے چھ بچی امکاوا زمادر لوی سلسلت دے لوی دبدباوا او دا بخراب کی ابراہیم علیہ السلام داغو نمانل شیخ القرآن یوزل درس کو اور مخیطا شیخ القرآن تا باچا سے ابناستو زمون شیخ الحدیثیو بیارستو تنار مولانا طالبانو نور دا سے طالبانو جسو کا خونزادگانو سوک میاگانو شیخ القرآن جسو رہنام کے راغب دے نظر و نیاز او شروع اکڑا او خک لکا مسئلہ بیان کرا نبیائیو خندلوی زد آغا چا مسئلہ منما چھ پپلار نکو والا خلقو شکرانی کے خودی مطلب اداو چھ سیدانو میاگانو خونزادگان او مولیان چھ دا غی پا کے گھٹا وا دا غی پا درگاہونو پیسے کے خودے شوئے اب یاو مغی توحیدو من و غار صلی اللہ تورکا دا لوئی کمال دے نوے زدارا چا مسئلہ منم چھ پپلار نکے خلق شکرانی کے خودے نو دا آسان کار نو ابراہیم علیہ السلام آغا پلار تا مسئلہ کئی او دا آغا پلار مقابلی تودرے دو یو خواہ اللہ دے و بل خواہ پلار دے اس بیو علی سورہ انعام آیت نمبر 74 گو رئی سلو رئی آئیم وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً کلا چوی ابراہیم علیہ السلام پل پلار آزار تا أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً آج نیویتا جسید بندگان مددگاران انی اراکا وقومک فی ضلال مبین زمین متا اوستا قوم لرا بگمراہ خیارا کی لارتم گمراہی ستا قوم گمراہان انی اراکا وقومک فی ضلال مبین زمین متا اوستا قوم لرا پخکار گمراہی کی دا سے پلار اوغت دا سے خبر دا آسان کارو دا دیر گران کارو سورہ شعراء کی اندگا سے ذکر گئی او یا یمیات کی چھے پلار تے مسئلہ کڑے وا دارنگی بل امتحان بادشاہ سرے مقابلہ کڑے وا دا بادشاہ مقابلہ سورہ بقرہ آیت نمبر 258 258 258 أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ تنگوریا سڑیتا جی جگڑے گولا ابراہیم علیہ السلام سرا تبارہ درہ دکھئے ان آتاہ اللہ الملک دے وجنا چھو ارکڑے اللہ دل بادشاہی اس قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت
قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. د بادشاہ مقابله کړي وا او بادشاہ د دلائل وی دا لوی امتحان دی. دارنګي د ابراهيم عليه السلام امتحان ورته دنګل چې توحید لپاره ورته ورځو دا پروا نه وا او دا کونه شو چې مسئله نه کولا ورته نو ورځولې سو کوئی وای د ابراهيم عليه السلام یقین پوښو چې ور می نسوځي بسریا ګډي وړي موای وایا دا چې زما یقین پوښي چې ور می نسوځي نو زه ورته دانګم. دا څه کمال له د ابراهيم عليه السلام یقین چې دا ور سوځي کوي او دې باندې سوځي خدا الله د توحید د پاره ورته دانګم. دا کمال دی چې سوځي می خو بیا ورته دانګم د الله د توحید د پاره. پښتانه وی فلانه د ور بچی دی دا د ور بچی دی هغه ته اشاره کوي چې په ور پروا نه وا مسئله د توحید د پاره د الله د توحید د پاره ورته ورزو دا پروا نه وا. سورہ عنکبوت آیت نمبر 24 وګورئ سلیریشتم شلمہ سپارہ سورۃ العنکبوت آیت نمبر 24 سلیریشتم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه. نو جواب د قوم ده مگر دا خبره چې وی وجنه دلرا او سوزوی دلرا فانجاه الله من النار. نو خلاص کا الله دلرا سوزول ورنا ورته ورو. ابراهيم عليه السلام د خپل لاسونو تړلې او شپږ میاشتې خشاک را جمع کیږي چې څو خیرات کوي د ابراهيم شزور الله خشاک راړي او د ټولو ډېر خشاک د ابراهيم عليه السلام پلار ورکړي د خپل زوی شزور الله او مناره جوړه کړه چاپېره ته لرګي کې خودل او ابراهيم عليه السلام د خپل لاسونو تړو پړې بادشاہ د ابراهيم عليه السلام پلار او د قوم مشرانو نیو چې ور بل شي د عربه کاغو د وته ورځو. جبرائیل راغی ورته وی غواړي زبدي زانه چت کم تاو لری بلی کوڅ کم. ابراهيم عليه السلام ورته وی حسبي سؤالي علم بعلي مالا غزاد کافی جو چای علم زما په حال شته تا ته مجد نشته. نن سړی چې سوره سختې ته نیوندې کله کېږي د نور کله کېږي. ابراهيم عليه السلام ورته وغورځو او چې ورته وغورځو وړه مرغۍ دا غره هغه پې اوبه اچوي د هغې په هغه مخوکه کې اوبه راوړي د هغې په هغه اوبو ور نه مړېده خو هغې ملګرتیا ښکاره کوله. هغه عاجزه غوندې مرغه ده موږ ورته تورانکه وایو او په ټولو مرغو زوروره ده الله زوروره کړه. وړوکې چړۍ تورنګړې یو لوی کجوري په محراب کې راګیر کړی بدعتي او پنځپیرې خلاص مې کوي ته هغه سورسره ګربوړی چې هغه پوکیوال اورې تیزو. نبی علیہ السلام اقتلوا فی الحل والحرم زمین حل او زمین حرم کی وجنئی لیکن حضرت ابراہیم خلاف کڑو. ابراہیم علیہ السلام ورته ورزو فما كان جواب قومه الا ان قالوا اقتلوه او حرقوه
فانجاه الله من النار خلاص کا اللہ دلن دورنا سوزول دورنا ان فی ذالک لآیات لقوم یؤمنون یقینا دی کی دلائل لی دا پارا دا آغا قوم چگا ایمان راڑی بل امتحانو چا اللہ ورطوی بچے حلال کا خوب کی وطا خودل نو بچی دے استرگیو تڑلے ویراداو چاڑی پکی خدا دا اللہ دا رضا دا پارا سورہ صافات آیت نمبر 102 یوصل دویم دروشتم سپارا فلما بلغا ما سعیا قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اصبحکا فانظر ماذا ترى ویزا گورا ما پا خوب کی بچیا چه تالالو ما نو تو گورا ستا سرائی دا قال یا بطف حل ما تؤمر اغوی پلاراو کا آغا چه تاتے حکم گلشی ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین فلما اسلما وطلعو للجبین ونادیناو یا ابراہیم ورپسی ہوئی اِنَّا هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ یقینا دا لوی ازمائش اِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ یقینا دا ازمائش لوی دا لوی امتحانو چخفل بچی باندے چاڑک دے چاہاللہ وی اللہ لکھا بچی قربانی زان قربانی ورتے غزان ورو پلار قربانی داغ مقابلہ کئی بچی قربانی بچی او پلار او داغ پریدا خزا اللہ دا پار دا پیٹ پریدی چاہاللہ ویدی خوشی بیابان کے پریدا سورہ ابراہیم آیت نمبر 37 و دیرشم دیار لسم سپارہ سورہ ابراہیم آیت نمبر 37 و دیرشم ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم یا رب زمان ماستر نورگا خفلا اولاد لا پاکندہ کی چنن دا فصل والا پنید کورستا عزت من باندی ابراہیم علیہ السلام فلا بی بی داروانا کرا چا اللہ دا بوزا و فلانیزا کی پریدا اما شم دغیگی بچے دے او بی بی ام دا سے آغا دغا بی بی ننا حاجر دا بادشاہ لولوا فاقدمہا حاجر بادشاہ واللہ ورکڑے ہوا دا بادشاہ لولوا دا ابراہیم علیہ السلام بی بیوا دا اسماعیل علیہ السلام موروا خاون دا پیغمبرو زی پیغمبرو پلار بادشاہو دا آغا بسنگا خزاوا اور اللہ وطوی دادی خوشی بیابان کے پریدا مکہ مکرمہ غریز علاقہ دا اور طول غرون دی یو خواہ بل خواہ او میز کے دالغن تا کہ زائیو وڑو کے غنتے او پائی کے آبادے نو سو خوش ازائی دے اور آئے استا اور چال دے پرے خدا روان شتن تبری ذکر کئی علی واللہ آواز ورکو الہ من تکلنا یا ابراہیم لیس فیہا ذرن ولا ماؤن ولا نیسون و ابراہیم تا منگا چاہتا بری خودو لیس فیہا ذرن ولا ماؤن ولا نیسون دیدائی کے فصل نیشتے دیدائی کے اوبر نیشتے دیدائی کے سوک انسان نیشتے نو تاز چاہتا پری خودما دیدا بدے آواز سکو ما
لیس فیہا زرع ولا ماء ولا نیسون تاز چاہتا پر خودما دیگا کہ فصل نشتے انسان نشتے اوب نشتا ابراہیم علیہ السلام پشاو نے قتل بیا ورطا حکم بیا آواز ورک الا من تقلنا یا ابراہیم و ابراہیم تا منگا چاہتا پری خودو بیا ابراہیم علیہ السلام پشاو نے قتل بیا ورطا داوئی دیزائی کے فصل نشتے اوب نشتے سوک انسان نشتے زبا سکوما پدرین زل بیا دی آواز ورکو اللہ امرک بہذا یا ابراہیم ابراہیم اللہ درتا ویلی دی شدائی دی خوشی بیابان کی پریدا ابراہیم علیہ السلام پر شاہو قتل وی آؤ چکلا ورطا وی آؤ نو حضرت حاجرہ ورطا وی قالت اذن لا یغیرن اللہ غچ اللہ ورطا ویلی نمون با اللہ نخرابی او ابراہیم علیہ السلام تینا لار معشوم بچے دے یواز خزدہ او خراج کا گم نیشتے او آغا بچے تگے شوے دے آغا تگے دے تند نمری او مور خو موری نو مور یو خواہ منڈی ہوئی بل خواہ منڈی ہوئی چی بچی لا اوبا پیدا کم یو خواہ تا صفا ڈیرا کائیوا بل خواہ مروا ڈیرائیوا دا کل صفا تا خیجی او کل مروا تا ادھے مینس کے منڈا ہوئی اچھا تا زکا خیجی چی دا غلاروا او بدے بخلق روانو نو زو گورم که چرتا لوی سو خاری چی زتے نو برارم دی خل بچی لا سو بلار تیری گی او اوبی ورسخ زبت او برارم نو کلا یو دیرائی تخیجی او کلا بلی تخیجی اللہ دا عرص ویدی کلا چاگا دا غدیرو میانس کے آکا تزائی کے منڈا ہوئی داویگا او ترا منڈا اگا اللہ تا خوخشوا کلا کلا اللہ تا یو کردار خوشی یو عمل خوشی پلاوے یو سڑے روان دے او خران پروت دے پلارا کے اگے اچھت کا طرف تے کو چاہپو کی باز گئے لارشی اللہ اگا قبول کا اگلے جنت ورکو یو بد عمل اخذاوا او سپیت گیشوے وے لواندز بکا سٹی او آغی خبل بوٹوی است دخکتا نے برا آواغ سیغتے اونی ولی آغا آغا بوس کلی او اللہ آغا قبول کر آغی آغا عمل آغی لے جنت ورکو عرصے واتا معاف کرل بد عمل سڑے پا بنی اسرائیلو کے او پا ہیز گناہی لانا کئی او یو خزر آلا وی مانا پہ سیرا کا خیر دکتا بد عمل کے او کا خود ما ضرورت تے چاگا بد عمل ارادہ اکڑا نو خزر ایک دیدا ویتولی آگے ورطاوی دا میں پجوان کے دا عمل لوکڑا خو مجبوری میں دا آگے ورطاوی زمان توبی بیا بزدا سے عمل چر ام نکو ما اسی ام نکو او دا پیسے ستاشوی اللہ دا آگا آگا عمل منظور کرو او دا شپی آگا مرشو سار چه خلقو قتل داغ پا دروازه لکل شیو داغ کفل نمو قد غفر اللہ الکفلا کفل داغ طول گناہونو اللہ معاف کرو آئیو عملی والا منظور کو او داغ طول گناہونے پہ معاف کرو اللہ تا کلا کلا یو ادا خوخشی یو عمل خوخشی دو دی اگا عمل چوتاری منڈی والی اللہ تا خوخشوی نو آگے دا عمری سو گردولا آگے دا آجی سو گردولا چه عمرہ کے نپائی کے با بصفا مروا کے سائی کے لازمن آگے سو گردولا ذکر دا آگے اگا اداو دا آگے اگا عمل اللہ تا خوخشوے ہو ما عمرہ کولا بچیرہ سرو
نو هغه ځای چې به رالو نو ما به منډه کړه مخکې به ودرېدم ما بچی و وړه وه هغه ماشومه وه نو ما ته وایي چې عمره ختمه شو نو ما ته وایي بابا دا تا منډې ولې والې نو ما دا په دې ځای کې د شنو لایټونو میاس کې خلک منډه وایي وی دا ولې ما دا ځکه چې حضرت حاجرې دې ځای کې منډه والې وه نو الله ته هغه منډه خوښه شوې وه نو ما ته وایي بیا خو حضرت حاجرې منډه والې وه نو په کار دی چې موږ ښځې منډې وو نو سړي ولې وایي اعتراض غوړي را جیباو نو ما ورته وایي ما هغه وخت کې هغه یوازې وه نو هغې سره منډه بده نه لګېده اوس ښځې ګڼه ده نو چې ښځې منډې وایي نو بدې لګي نو الله هغه ادا خوښه شوې وه هغه خو هسې هم به موږ ادا کوي خو ښځو سره منډه بده لګي نو سړو ته وایي تاسو منډې وایي وی ښه ما وی چې دا ولې الله ته هغه ادا خوښه شوې وه او هغې منډه واله کله صفا ته او کله مروه ته چې وی کتل بچې لتې وایي د تندې نه اوبه راووتې د هلتې نه هغې اواز وکړ زیمون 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 موږ پښتو کې وایو زیم راووته نو هغې مې زیم دی زیم دی د اوبه راښکاره شوې نو آب زمزمې نوم شو دا هغه زیمون زیمون دی هغه اوبه تر اوسه روانې دي هغه ونه درېدې لوښي کې کېده څښاک کېږي نه هغه اوبه الله روانې کړې قافلې به په لاره تلې نو قافلو به اوبه کتې څکلو ده د اوبو یو مارغه دی موږ ورته ډینګ وایو چې هغه په اوبو کې اکثر کیني نو قافله روانه وه هغوی چې د لرې نه وکتل نو دغه ځای کې بره هغه ډینګه لوته د اوبو هغه مارغه نو هغوی ویره دغه ځای خو چېرته اوبه دي نو هغوی رالله چې ویې کتې نو آب زمزم وې اوبه وې او دغه مور او زوی وو نو هغوی هلته پړاو واچو هغوی هم هلته تېره شو آباد شو او دا هغې نه بیا آبادي د مکې شروع شوه اسماعیل علیه السلام زلمی ښاغلی واده وکړ ابراهیم علیه السلام سموده بعد به راته تپوس وکړو چې راغې ویې کتل نو ښځه یې وایي اسماعیل علیه السلام چې ته بهر وتی و ښځه نه یې ورله تپوس وکړ خاوند دې څه شو هغې ورته ویې هغه چېرته تللی دی موږ له سراړي وی ژوند څنګه دی نو هغې ورته وی ډېر بد حال دی او لوږه ده او تکلیفونه دي او دا دي او دا دي ابراهیم علیه السلام ورته وی زه خاوند چې دې راشي ورته وایه چې درشل بدله که درشل پېژنئ درشل بدله که اسماعیل علیه السلام چې راغی تپوس یې وکړه څوک راغلي نه وو وی دغسې یو مشر سړی راغلی و دغسې ما ته یې دا ووایي وی تا ورته څه ویلي وو چې تپوس یې وی ما چې ډېر تکلیف دی و سستی نه وږي وو وی ښه الیکي باهلک ته به ما طلاق یې او زه خپل کور ته موږ داسې خاندان یو چې موږ خپل تکلیف چاته نه ښکاره کوو تا ولې ښکاره کړی دی زورور خاندان هغه چاته خپل احتیاجي نه ښکاره کوي تا ولې ښکاره کړی دی او بیا بل واده وکړو بیا چې نبی حضرت ابراهیم راغی بله ښځه یې راله ولیده تپوس یې ترېنه وکړ نو هغې وی بس شکر دی هر څه پرېمانه دي د خدای فضل دی او بس زمونږ ژوند تېرېږي او مړه خبره یې وکړه اوږې یې ونه کړه نو ابراهیم علیه السلام ورته وی چې خاوند دې راشي ورته وایي چې درشل بدله نه کې اسماعیل علیه السلام چې راغی هغې ورته کیسه وکړه نو هغه ورته وی دا دې ښه کړي دي چې احتیاجي دې نه راښکاره کړي موږ خپله احتیاجي چاته نه ښکاره کوو بیبي او بچی خوشي بیابان کې پرېښودل دا آسان کار دی تی په آبادۍ کې نشي پرېښودی
یاره درس لا بتلیم خو کور می خوشه دی یاره سوکشته نه یاره بی بی آوازی دا کور می خوشه دی ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم وارب زما ما استوګنه ورګه خپل اولاد لا پاکنده کې چې نه د فصل والا پنځ د کور ستا عزت من باندې ما دل دې استوګنه ولا ورکړه دا امتحانونه مشکلو او دا برداشت کړه دا نه چې بریتو واغستل او ترخ واغسته دا امتحاناتو نو چې دای پورا کړه قال انی جعلک للناس اماما وی اللہ زگرزم تعالی دا پار دا خلق پیشوائی اللہ راضی چیزان کلک کے زکا امام ابن تیمیہ وی بے صبر والیقین تنال الامامت فی الدین تو صبر و یقین سرا مشرک بدین کی مندیشی زان بسخت تنی سے مولا بمرشی صابعات سے بپاتی شی نو صابعات سے ببیاوی چه زما خود پلار درجه دا نو زما دا پلار درجه بمیو دو لنبای را دینا نو دی با دا مشرانو مخی ڈاڈاو یختی با اقوضی دی با دا مشرانو خیال نساتی دکا دی دا پلار دا درجی پتا ما دی نو دا پلار اگا درجه و مقام دی پڑنبای را دلی نو دا هر چاہتے نفرت پیدا شی دا ایسا مشروط دے ہوئی دا ایسا مشروط دے ہو دے بزر زرد فلانی زیئے ما و تا زیئے ای خود تب الگزان کڑے شیخ القرآن دے اللہ بخی شیخ القرآن چے وفات شو نما دا قصدو کو چار سے چی خدا تحریک با زمخ کے بیام خفل کوشش با کوما ما چه وعدو که رنبای خبره ما دا کرو کور کی چه زمانو ریس شرطونه نیشته و یو خبره کوم ما تا دا پلار تحریک والا کی دن که ده او دا ورو که تحریک نده نو کدی که ما تا خران کیگی او مخیل رازه دوست نا پلار کرا زمالا لاس ندی ضروری او که نا ما تا خران کیگی نا نو جون بخطی ری نو ما تیوی خران کو پریده زبا دی مرستا کو بمرگرتی آبا کو او الحمدللہ غرانا دا اکا سے دانا او بیا دا سے وقتو چه کور کی با ہم سوکنو او زبا تقریر لڑم سواتا و بنیر تا کور با ہم خوشو ٹیلیفون با ہم نو موبائل اگا زمانہ کی چطاو ٹیلیفون پر بیر کے نو نو زمان یو خادم آوا اللہ دے او بخی نو آگا با زمان با کور کیوا مشرا خزاوا نو ما با تقریرو که او ما سوطن با آگا وقت که زمان کا جلسے وے نو چه فارغ باشم او مرگری با کورونو تا لڑل نو ما با ڈریور تا ویزا چیزو نو من برا پا را روان شو او ما تیادی اکثر پا ملکان با راوا اختما نو کورتا چه برا رسیدم سار بانگونا تبلک ٹیمو ما با چه ورو ڈاگو نو اللہ دیو بخی خادم آبا دروازه لرالے ویسو کی نو چه ما بوی زیما ورمے کلاو که نو اگی بچه لواغس آبا بیا کورتا لڑا او زما کور لکن دیگه دما با میوکڑا سار موز با میوکا بیا بودو شما نو بیا برا پاسم بیا با می طالبانو تا سبق وی نو چه سبق با ختم شو نو بیا با چرتا تللو اب گاڑی کی با کتابون را سرو نو با گاڑی کی با مطالعہ کولا او دامی مسوچو چه بل تا که ننم دا بل لاس تا لاسو ننی سما نو خپل کاروبارونه می مروان کرل نو دا چایو دکان دا پلاسٹیکو دکانونا دا گاڑو بارگینونا دا ٹرانسپورٹ کار دا کپڑی کاروبار
بیا د دوبای نه 15 کالو د کپړې کاروبار د چاینا نه کاروبار په عمان کې مې سکریپ ماشینان لګولیو نو هغې له وتلما دلته د ځمکو کله اعلی کله خرڅو چې زه بل ته محتاجه نه یم او هغه تاریخ خو کله چې به تنظیم خبره راله د دنیا که به هر څومره تاوان و نو ما به پرېښود او تنظیم کار پسې به مې منډه واله نو دا الله احسان و دا الله کرم و هغه جماعت مخکې لاړ دا اجتماعګانې چرته وې او داسې درسونه چرته وو او داسې ملګري چرته وو الله ښه ملګري راکړل ښه شاګردان او ښه ملګري او درسونه دا لږ به ځان نیسې تکلیف ته او چې تکلیف ته ځان ونیسې نو آخري وخت به د خوشحالۍ بیا د الله نعمتونه او خوشحالۍ سړی بیا راغونډولی نشي سنبالولی نشي دومره نعمتونه شي دا نه چې ته سابیاک صاحب نو د ډومبا راځي نه سابیاک شه قال انی جاعلک للناس اماما یو تن وی تا خو مزې وکړې په تیارس باندې سورې زه پوه شم د دې زړه کې بغض دی دی دا نشي زغملی چې تاسو تکلیف تیر کړی دی نو ما ورته ویاو ما باغ کرل ډېر ګراني خو د باغ د کرلو نه د باغ ساتل ډېر ګراني خلک بوټي وکري په سپرلي کې خو چې هاړ پې راشي نو ټول ترې نه وچ شوي دا بیا اوبه اچول او ګوټ کول او سره اچول دا آسان کار نی ما باغ کرل هم ګراني خو د باغ ساتل هم ګراني شیخ القرآن باغ کرلی دی او هغه هم تکلیف ډېر تیر کړی دی خو بیا باغ ساتل او بیا چې باغ ساتي نو کله به چرګان راځي نو څرغې به ته وایي کله به ګډې او بیزې راځي نو څرغې به ته خوري نو بیا له چې کوتک هم در سره وي چې کله ګډې له دا لوم به وځه کنه بیزې له د ښکرو د امیان زوی شړې وځه ته زما فصل خوري نو دا آسان کار دی دا هم بیا ډېر ګران کار دی خو قال انی جاعلک للناس اماما ویا الله زه ګرځوم تا لره د پاره د خلکو پیشوا قال ومن ذریتي نو ابراهیم علیہ السلام زما د اولاد نوم پیشوا نو ګرځو قال لا ینال عهد الظالمین ویا الله نه رسیږي وعده زما ظالمانو ته مطلب دا ستا اولاد کې به ظالمان هم پیدا کیږي وجعلنا نو دا نه چې ته وایې د مولوي صاحب زوی دی هر چې دي نو د مولوي صاحب زوی خو دی که نه هر څه چې دی نو د فلاني صاحب زوی خو دی که نه د ابراهیم علیه السلام اولاد کې خو ظالم دی الله وایي نه ورکوم والله دا مقام لا ینال عهد الظالمین وجعلنا البیت مثابة للناس وامنا کله چې وګرځو موږ بیت الله زائد راتلو د خلکو د امن او منگا ونیوئی د زائد ابراہیم علیہ السلام نے زائد مانزه مقام ابراہیم طول حرم دے واحدنا الہ ابراہیم حکم کرے منگا ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام تا انتو حیرا بیتیا اول خبرہ بیت اللہ بنیاد لتوحید فلما تشرکون فیہ بیت اللہ دی توحید پارا جوڑ شوئے دے نو لے پکی شرک کوئی شیخ القرآن بداوی من باوی ہما چھ بدی آیاتونو کے قاتل نما دلتا خود توحید سے خبرہ نشتا خود شیخ القرآن بھی نما باوماغا سے وی کلا چھ بیا مطالعہم کولا نو ابن کثیر میں کوت نو اغلی کلیو انتو حیرا بیتیا بلا الہ الا اللہ پاک گئی زمان کور پا لا الہ الا اللہ وہی ما شیخ القرآن دے دیزانا نکتہ آغستے دا چھ بیت اللہ دا توحید پارا جوڑ شوئے دے اولی پا کی شرک ہوئی پاک گئی زمان کور پا لا الہ الا اللہ دا پارا دا تواف کرن کو دا پارا دا منجورانو
پاتی کی دنکو بدی کی او دا پار دا رکو دا صدیق انکو کلا چوی ابراہیم علیہ السلام وارب زما رب جعل هذا بلدن آمنا اگر دے داخل دا امن بلدن نکرا رانا زکا دی وقت لاکل آباد نو ورزقا لہو من ثمرات اور رزق ورگیو سیدن کو دیتا دمیونا ابراہیم علیہ السلام والا دعا وقتوا نونن پا مکہ مکرمہ کے دٹولی دنیا میوے اگا معنوی میوے ہوں اگا حصی میوے ہوں آرا جمع کی گی شیخ القرآن چکلا اجلتلو شیخ ابراہیم مراقب دا حرمو ناغوہ تخپل دسمال پا کرسائی کی خود او خلقو تیوی اسمو من الشیخ الپاکستانی القرآن بطرز جدید شیخ پاکستانی نے قرآن پا جدا طرز باندے واو رہی او دا آیات وی یجبا الی ثمرات کل شیع تیتا میوی دا ہر طرف نرازی نو میوی یو حصی دی چمنگی خرو یو مانوی دی لکدا شیخ چدام یو میوی دا علوم دا قرآن ورزقا لہو من ثمرات رزق ورگیال دی تدمیونا آگا چالا چی ایمان راڑی دو دینے پا اللہ پر روز آخرت کلا کلا یو دعا اللہ قبول کری کہ دیشی پنجپیر تا اللہ دعا شیخ القرآن دعا کری دا نونن پنجپیر کی دنیا میں وی راروانی طالبان دا کم کم زائیوننا دا غروننا دا سمنا دا خاروننا دا یوزاو دا بلزان طالبان دا میوی دی اللہ راولی آگا حصی میوی پا پنجبیر کے اللہ راولی دا دور دنیا چو خلق و نزیات و پائی کے دا غی رزق اللہ والا ورگئی ورزقا لہو من ثمرات رزق ورگی اسی دنگو دیتا دمیونا آگا چالچی ایمان راڑی دینے پا اللہ پر وقت آخرات وی اللہ چاچ کفرو کو سکب ورگ ملگا او بیا بے راخ کما عذاب دور تاو بزاید رات لو داور او کلا چپور تکو ابراہیم علیہ السلام بنیاد بیت اللہ جبریل امین و تکو تراخ کلا چی داداو کنا او چوی کنزست نوائی کیا بنیادون راوتل چاگا پا خاورو کے شگو کی پٹشویو سیلاب کے او اسماعیل علیہ السلام نوی دوارو عرب زمنگا قبول کی زمنگا دا عمل انکا انت سمیع العلیم یقیناً تو یوری دن کے اپوا وارب زمنگا او گردے منگا غاڑا کی خودن کی تاتا او دا اولاد زمنگا اٹھو گے غاڑا کی خودن کے تاتا اوخے منگتا مناسکنا طریقی دا حج زمنگا وَتُبَ عَلَيْنَا مِرَبَانِيُ کے بمنگا اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ یقینا نیتا توبہ قبل ان کے مہربان ربنا وبس فیہم رسولا دویم خبرہ دی پیغمبر دے پارا ابراہیم علیہ السلام دعا غوختوا نولے نمانی چستاسو نکو اللہ دعا گانے غوختوے ربنا وبزویم رسولا وعرب زمنگا اولی کی پدائی کی پیغمبر منہم ددائینا یدلو علی ما آتک چلولی دائی باندستایاتونا ویامیانو تا قرآن مخایا نشور قرآن ورطاوی اللہ کو پیغمبر امیانو ترا لے گلے ہو چھ قرآن ورطاو خی سورہ بقرہ یو پانزوستم آیات کے بیادا ذکر کئی سورہ جمعہ دویم آیات کے ذکر کئی سورہ نمل دونوی آیات کے ذکر کئی وَأَنَا أَتْلُوَ الْقُرْآنِ ما تا حکم شوئے زوا قرآن والما اگا وہاں کیا ما مخ کی ویلے وا چی مریان ویستا تولی خبر منو کو زمان یاو مانا چامیانو تا قرآن مخایا نو شیر قرآن وی اللہ پیغمبر دل علی گلے ہو چامیانو تا قرآن خیئے یدلو علی ما آتک چلوئی دیبان استایاتونا او خیدی تا قرآن و سنت حکمت چے مقابل کتاب راشی مراتن سنت انور شاہ کشمیری مشکلات القرآن کی لکلی
ويعلمهم الكتاب والحكمة او خیتا قرآن و سنت ويزكيهم پاکی دی لرد اخلاق رلیلونا انکا انت اللہ عزیز الحکیم یقینا نیتا غالب و حکمت والا دیم ایسا دا کل من کانا ادوال جبریل نا شروعا پاگی کے اگا شبہات اتسار نو شبہات یو بیتیان جبریل تاسا جبریل رازی منگا سکا تان منو داگی پینزے جوابنا یو سبحانا دویم بل لہو ما فی السماوات والارض درم کل لہو قانتون سلورم بدیو سماوات والارض پینزم وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ دویم اعتراض و سلیمان علیہ السلام چاگا جادوگرو تداغ مرگرے داغی جواب وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا یعنی سر نے سلیمان علیہ السلام جادونو کڑے شیطانانو کفر کڑے ہو درم پہ انزال سیر چی جادو جائز دے اللہ را لے گلے داغی جواب وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت د سرنا اللہ را لے گلے ندے یا را لے گلے د پارد امتحان ما نافیہ یا موصولہ سالورن تمنگ صحیح الفاظنا منی کے داغی جواب ولا تقولوا رائنا موائی الفاظ مشتبہ پینزم پر نسخہ باندے تسن پیغمبر کلے و خبر کے کلبلا خبر کے داغی جواب ما ننسخ من آیتنا ننسی آناتی بخیر منها وہ مستاپ رسالت دے اللہ من سر خبر یو کی من تدخفلا وہی چاہت ما پیغمبر دے داغی جواب وقال الذین کفروا لولا یکلمنا اللہ اولی خبرن گئی من سر اللہ داغی جواب کذالک قال الذین من قبل مثل قولهم تشابهت قلوبهم ستاسنا پخوانیم پا دی ارمان تلی بیاد آگینا بعد دری اہم خبری یو بیت اللہ بنیت للتوحید فلم تشرکون فیہ ان طائرہ بیتیا لطائفین والعاکفین ورکی سجود او دیم دی پیغمبر دا پارا ابراہیم علیہ السلام دعا گانے غوختے ہوئے ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یدلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انکا انت اللہ عزیز الحکیم ابراہیم علیہ السلام والا دعا گانے غوختے ہوئے اولے نمانی چھوٹی